2000 پنشمنٹ دا گورا دا بنو چې دا چل دی واغه چل پنشمنٹ را باندې مکه د سپور راغلی دی سالا خوب درغله من څه ټول کی دړان आवाजونه کوي تاله خوب درغله سیر اسما خوب راغلی ملګرو ډبل دی ډبل دی لکته اوس وته یو جالاک ځان خیمه وره کومه خوب درغله څنګه خوب درغله ته خو جوړم نه بیا سه خوب درغله کدا زندونه کو نو بیا با ګورم در سره چی شه ویډیو مسیج ها مسیج زه درته وزم نه ته یو ګیم لګوم ما دا ګوره پاکستان کې دا ټیم شوې ګړی ته می ګوره په شپږ بجې په 3:40 بجې رضا ټینک یو ټینک یو ملای ټول نه مننه الله مباد لره قدر من شه یار اسی می در جار کای مړه ټیک یور بای سی خ خلک دی یار ته سوې سنی ته سوې ته به ته دوکه زما کسان سموسې اوري او تا ته کې صندوقونه اوري دا هو دوکه دا دا هو ما سره مینه ده خدای کی هغه مال ایتم بم رولې ته به څه کې کیپ شغل شو ها او تو ته ټایګر رولا کنه دومره تکړه سړی سموسه را ولی د ټیپر سر را ولی ولا د غلو بینه ور ولی او بل ملګر درې کسان درې ګلو نه درې کسان درې ګلو نه پدبه زره پنیشمنت او میچ را باندې وین کی او مالا خو خو براغله وو وختي وا ګلو نه نور ګله نا ملګر دو فلاور نور څنګه یې ورکه ورکه بیخي نا ورکه ما با وختي خودو غنټي لګي میچونو مکول چرته نو ورکو ماړه ما نه ډوډۍ ير چکڅ ټیم میو خورته د میچونو غم وړي ها ډوډۍ درایا د کړزان لا میجو سمرانه وړو پاتې شوران لا اړه ما هو دل زکه او ویلو وختي چې دغه کا زالو منیجر روسا تاغه بدل حساب کتابم کيو روس راسا گپ بندی شو مس طرح نہ یار مانا نہ یالا کٹا بلکہ اولے ملگرو ٹیپ ٹیپ کوئی بلڈ دوستا شیئر کوئی سلام دے مانا نہ دلگا لان جوان دیلا را مانا تمرا مینی را کاون اڑے را مانا نہ یار یار او اللہ جی دا خلق دے مڑے اللہ دے بعد داری خان دا خان دا زڑگا تا خان دا تا خو پا ما بندی یو گیم ام ندے وین کڑے ہاں ایس جی ایس کی ایس کی ایس کی نام دی دا کچھ سب نام دی دا سرا باڑی دی را تا کڑا ہوئی یہاں بڑی بڑی سنائپر بیٹھے ہوئے ہیں زم در ته خاندم خان دی نو خان دی یار ما خو تاسو خولې نه دی نیولې زړګاز ما خلو خو په خندا نه کولاوي ځکه که ومې خاندل جامې مړه بلان درن ملګرو براډ شیر کوي پزړم سي چل کیږي بس دی ډبل ټاپ کو جامې مړه نه لاندې رالوي ځکه چې خاندې نه شم څه بیکار مو څه می چې شپې روټه خورم د ازمیس تا ونه خلی لکه دا ټریکټر د سپار به یو دراز ورکم په خپل چالو شي نیازی تمال میسج ہو کو گئے تمال میسج نہ دیکھنے وعلیکم السلام تم میسج نشتا ہندوانا خو نبیا ہندوانا نشتا زڑگا ہندوانا خور رسیدلے دا خو ہندوانے ٹیم نہ دے مڑا دا دی ٹیم میں کڑائی خو مست کڑائی دی پکڑے لگا اس کی ماں باندھی کڑے وا کر آلا او سموسے پکوڑے او مڑا ٹول د دنیا چ کم د خوراک سامان دے کنا آ پروٹو نہ علاوہ پروٹو ٹیم پکے نشتا بیخی آتا تیسی مصروف سڑے دی چھ دل از دا فوڈ رو ٹائم دے ملائی کی چالا دارا پروٹ پا کے خوڑای نشی دا خدای نے ایک بخت دا اخنائی نا سڑای وچ شی پروٹ خو پا گرمائی کے مازا کئی نو پا اخنائی کے چوک پا پروٹو چا شڑا کرتای نو اس کما دا چھ واوری وری گی گرمی دا قسم دا تا خرم چیز دا دے اس رڑا چیگا مینی بدن میڑا چیگی دوم رہی نا نا
اوس لږ موسم چې کوم دی هغه لږ زه یخ درته دی، څه هوا وایم کنه، هوا ما چلو. بیخي سارا اوبه څکلي نه دي، په ټوله بیګام هم پر شامي کې مې نه دي څکلي. او دقه د چیلۍ غوښې پتون سمې روغ لاګي، سړی ځان له سور کې پوه شوې مانا نه، نه مې د بیګام د پر شامي نه دي څکلي، یو څه پورې ما سارم نه دي څکلي. ها و سموګه دا ولی نسکې نو نو خوتن داشتن نه کنه، زړګا تن دغه پکې نشته. مال خپل مو بنه وی دی وبس نس کما لسیس کما وبنس کما نه نه تن د من د پکې نشته، صرف پکې لو غړې را ده. وعلیکم السلام تعالی والله که یو شیلم جوړېږي، ما قبل ورځ خربوزه را وړې را پوښتې ورځ وښه په کمرې کې پرته ده، لاغو ته جوړ نه يم چې وی ما نه نه زړګا اوکې زه بات کې ګورم ما ای یا دغه خبرې دي نو خدای دې خکه د دې لایف نه لږه قلاره کینه مازغه به دې خراب شي، د خدای اقربې وعلیکم السلام. خراب لیونې شوم بس هاو کنه مننه کوکو، دې لایف ډیر مه چلاوه، دا لایف لږه دې په آرام کینه، تاسو مړ سر جګل شي وته. تاریخ لغت پلے کو تاریخ وعلیکم السلام وای دا غریب کو ڈبل ٹیپ تک ہی نہ جار لگا دا مار وعلیکم السلام ور ٹول تو سلام مننه تاریخ تھینک یو بالکل ڈبل کی پلے کی ڈبل کی ڈبل کی خو ماستا چکنی دی کڑی کنا واخ جار جار قربان نیازی بات کی کرم لکھ صبر کر جای بچا ملګری کسان خدور نه څالور کول نه ولې چې غره دري فلاور نو دري نو دري نه ولې مو ولې ته خدای نه په کار دري فلاور نو دو نو ته په وایشتله چې غره باندې څه نه وایسته یار دو فلاور نو داسي کو کوم نه نه نا ډبل کې اصول هي نیازی راشنی بل ډبل کې اصول هي ولې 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 چې غره نه نو ول شي مړه بس کو ولې ولې تاسو راشه ملګر دو فلاور نور دو نور ټول نه مانا نه زړګه دا جی نه څوک دا خو ډیره خسته کاری کنه په منټ کې جامې بدلې کړې ساره بل جوړا ولا مو خود جامو غار کړو دوبې ملم گایز ون فلاور ون فلاور شټ پورا شو دا پات پورا نه شو هغه هغه لیټ شو زه خو دې په زور غواړم لکه د غرونو نه یو شی په زور علي او ته مولې شی ډبل کوي په زور یې راته ولي بس ډبل نه شو مننه ری ها ټول نه مننه زه مننه ته ټول ها ولای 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 مړه بس دا موست چې دا چل دی واغ چل دی ولای ولای اوکې کینګ اوستل ته سه لک سنگل کې لک پلی کا چې وو هم درته دی ولای صح مرچا کوي ولی مرچا کوي زړګا مانا نه زړګا جوان دی اوسې ته خورا سه په پالو کې می دنیا والا داسې مست اوریز دکانه وګورې ګړ چا پیرا اوریز دکان مانا نه زړګا جوان دی اوسې آباد اوسې خوشاله اوسې بریالي اوسې په مزو کې اوسې مړه آسی می درجار یای ها څنګه دی حالات مالات واقعیات تغل ته څومره ټیم پاتې دی رو جماعت اله دلته 6:30 بجې کې نو اوس 5:13 دی لکه تا شو ټایم نه دی تا ګول نه یو ته ګول ټیپ کوي بورډ شیر کوي په یو ګول دی رښتو دا خود هغه دی یا لکه تا څنګه ګول راويستو دا خو هغه نا کی بولا په شانتي چې دی غلط دی مانا نظر گا جوان دے اوسی آباد اوسی خوشحال اوسی کلان دے اوسی والا چی دا ماغا ناکی بولا پشانتی دے دالک یار مانا نظر گا جوان دے اوسی خان اندوانا پکی خورا علاقہ دا اندوانے ٹیم دا دا کڑی ٹیم دا دا خودے نیک باخت دا دا اندوانو ٹیم دا مچائی دی ونو خوری مچائی را بانے چی شاکے زخو پاک پلا مچائیم ام سرا مچائی خا خا بیا
والله لا فضل ده الحمد لله بس خي گزارا کولین ده چلیږي وخت لدیکا ور کوون ده نن سبا غي والله چی او بالکل همدا سي ده پويش وي وخت لدیکا ور کوون ده دیکا وخت نه ده ور کوون په کار پويش وي بله دا شهر می ده تانی ولی علاقه زد نین سور نیمه بروجا می ده ده لا بندگانو گنی زده رو سور که گپ لگوم وعلیکم سلام مانانا Thank you Alon, thank you so much, thank you خبر ها را بسته بسته می طوله ده خواه زبط دارت می چکا بیده لاست میچ کې نه کا خزا مړې لاست پم د سوال 15 منټه د خدای نه یک بخت سړی کی نه دوا ما وو کې ګول روخ څنګه ګول روخ واو زړګا ګول روخ څنګه زړګا پاته نه لګي بيخي غیبای والله ګول روخ زه پس ما سرو په ام لک شانته ډېر زیات ما سرو په ام بخنه غواړم پوه شو اوس هم لا ما سرو پیات مې ډېر زیات دی وګرا بندرال غنم را بندرال بارانونه را بندرال والله چې چې سم د نولای رانه جوړ کړه اوس و مچ اوس دا خدای دې دا مانو شین کې کا تیار تیار پاسل د دارانه خرابې ک وګا بارانونه نور پر ډیر شون وګا خرابې بس دی وځي نه ډېر سخ پساوي زدر ته خاندم او کنه خپرانه نشي ګل روخ ته خو مې جګر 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 کې مې ملګرو ډبل ټاپ کړی بلډ شیر کې خبره واورا ګل روخ مم ته خو مې جګر باران را باندې را نش جګر جګر او جګر کې مې د خې سټ ته جګر ټوکړای ها الا دا خو باران یار لکه دمار یا لانو تو کتی نور یو چاچ که هم نراتوی که چاچ که لک دیر ده که چی دسی چاچ که هم نراتوی باران در باندې که گیسه میش رانش ها؟ چنگا؟ باران در باندې که گیسه صبر کن باران خو کیږي خو مړې فصل را نه خرابې الله دې مړې بیخي څاڅ کې درې کسان درې کسان درې کسان تاسو پاسلو نه څه خبره ستې تاسو خو تیار را کاګ بلګرو درې فلاور درې فلاور ګایز تین پول یا د خدای نیک بخت او د درې ګلونه چې ما سره یا د ولې مم نو ور دزوالم هاي ته د درې ګلونه دې دلم سخت غو سره دي دا نه پروتو نه کا نه او کا نه مانا نه زړګه مانا نه ګول روخ الله خو دې نور څاڅکې هم نه کوي یاره والله ډېر سخت غلې پرتې دي غله تیاره شوله غنم تیار شو فصل تیار شو باران شي که نه خرابې رانه نور ما کا ګول روخ وران کار به نه کوې ګوره ګلونه ملونه به نه راولې ښه دا قیسې دي ها مست هوا چلیږي په ایمان داسې مست هوا یس دا ملګرو ډبل ټیپ کوي براډ شیر کوي وعلیکم سلام ستاسو دوبۍ کې به زه وم چې ټیم ډېرې یوه ګنټه نیمه بهی که نه نه دور تقریبا یو ګنټه ده یو گھنٹہ دلتا سو منٹ دی اٹھارہ بیس منٹ خود دلتا پا دی طیب زما پروفائل تلاڈ شاہ بیس منٹ شتا وعلیکم سلام انہا ٹھولو تا سلام دے زمان پروفائل لگ زمان اول تا ویڈیو اوپن کاغے کے منشن دے بس لاڑ وش لگا دوا موا بو کو اللہ دی مڑا بس یو چاچ کے ہم نے کئی زڑگو پینزہ سوا کسان ناس تستے کنو ٹھولا مین ہو کئی چې الله خو دې په ما باندې یوه میاشت یو ټک هم د باران نه کوي صرف زما په دې علاقې کې نور خلک یې غواړي هغو خوښې کې ګوتې نه وه ما دې غواړي خو زما په دې کور علاقې باندې ډېر څنګه نه موږه ولاړه ده اوږه هم رانه خرابوي او غنم دي غنم هم رانه خرابوي تیزان خواڅېده اوس مې وکرل وعلیکم السلام ها وکړه خان دی ما زما په دې علاقې لکه دا زما علاقه څومره ده زما پټه څومره ده کنه
بس ټول دا دوا وکړه کنه یا مین را پسوکه چې یا الله زما په دې علاقې باندې یوه میاشت پورې ټک هم نه کوي. روژه مې په خوله ده چې ټک څاڅکی هم پکونه شي چې یوه میاشت تېره شي بیا دې خیر ده کوي. او بله خبره دا ده که لنډه تراو کې څوک یې غواړي نو خدای دې په هغو کوي خو په ما دې نه کوي پرې نو نه حقیقت کې والله خرابۍ مې یاره فصل رانه خرابۍ زړګه یخ فصل وای یو خو دې خارخ لیونی کړم پېښور ته تللی وم خارختي سره ناست یم ټول خارخ یې راپور لکه ملګرو ډبل ټیپ کوي لاړ شم که نه. وعلیکم السلام. علامه باد لره مړه نو نه نه صحیح خبره ده ته کوم زړګه بارانونه تسې بارانونه خو نه دي که نه په ایمان چې تباه یې کړو. یا الله خیر وکړي.